السلام عليكم dear students زيام ستاسو teachers ستاسو مرغري سلمان شال students نن مونگا نوے کورس شروع کو چرا غی نم دے کورل را تو ٹول نا اول نے خدا را چرا مونگ با کورل را انسٹال ہو سنگا تو مونگ چکم ننے کلاس تے آگا دا کورل را دا انسٹال کولو با حوالے سر دے چی مونگ با کورل را سنگا انسٹال ہو نو دل دے کے ماس را دا کورل را سیٹ اپروت تے تازه ما سره د کورل ډرا سیټ اپ دی تاسو پرې باندې ډبل کلیک کړئ بیا به تاسو راشئ کورل ډرا ته دې کې زموږ سره د کیټ ان ټو پی سی دا د کورل ډرا سیټ اپ دی ها ٹھیک شو دې باندې تاسو ډبل کلیک کړئ ډبل کلیک مخلي ها زمونږ چې کوم دی سیټ اپ ایرورو روان دی ښه دا انسټال کیږي ورني کار باندې شو ویګا Do you want to allow this app to make changes to your device? Let's click yes. ठीक सो जी दब लेक टाइम मख ली इंशाल्लाह दा कम से कम दूसरे मिनट टाइम की ना दूसरा इंस्टॉल होगी दा टाइम पर मुंग लग द ग्राफिक्स दा डिफाइन को शेयर भाई ग्राफिक्स वैसे था द ग्राफिक्स सकार दे ठीक सो नो दल दे गिरा लम क्लिक को मा आई एक्सेप्ट मेरा लम नेक्स्ट दल दे कि आई डोंट हैव सीरियल नंबर दा क्लिक को बेबा नेक्स्ट को دا سلیکٹ مخلی مونږ د ډیری ټیم پوری کولډرا ډیفینټو مونږ ډیفینټو ټول مخ کې ګرافکس چې ګرافکس څه ته وایي تاسو ته په پته یې کنه ګرافکس چې کوم دی مونږ ډیفینټ کړی و چې او ویژوال ریپرزنټیشن اف اني اوبجیکټ از کالډ ګرافکس هر هغه څه کوم چې مونږ ته په نظر راځي هغه ته مونږ ګرافکس وایو هر هغه څه هر هغه اوبجیکټ کوم چې مونږ ته په نظر راځي غر دے کاغا ون دا کاغا سین دے کاغا بوٹے دے کاغا مکا دا کاغا آسمان دے کاغا لیپ ٹاپ دے کاغا موبائل دے کاغا کی بورڈ دے کنا کاغا گاڑے دے ہر سا چیز کم چ منگتے پر نظر راضی اگے تے منگا گرافکس وایو بیا جے کم دے منگ سدے کمپیوٹر گرافکس نو کمپیوٹر گرافکس اگا گرافکس کم چ منگا پر سکرین بانی پر نظر اینو اگے تے منگا کمپیوٹر گرافکس وایو اگا چیز اگا ڈسپلے کم چ منگا پر سکرین بانی پر نظر بانی اینو اگے تے منگا کمپیوٹر ग्राफिक्स वायु बेज अमंग सर द कंप्यूटर ग्राफिक्स टू टाइप्स थी यो द मंग वायु वेक्टर ग्राफिक्स बल तो वायु रास्टर ग्राफिक्स नो वेक्टर ग्राफिक्स आ गदे कम ची मंग पखपल बांडी ड्रा को कम ची मंग जोड़ो कम ची मंग क्रिएट को कम ची मंग ड्रा को नगे त मंग वायु वेक्टर ग्राफिक्स द वेक्टर ग्राफिक्स त पर मंग इस्तेमाल हो कोरल ड्रा अब बल जमंग सर दे रास्टर ग्राफिक्स द रास्टर ग्राफिक्स त पर मंग इस्तेमाल हो एडोबी فوٹوشاپ راستر گرافکس هغه گرافکس دی چې کوم زموږ سره د مخکې نه جوړ شوی هغه مونږه موډیفای کوو هغه مونږه سټایلایز کوو مونږ دغه سټایل چینج کوو مونږ هغه موډیفای کوو مونږ دغه کلر چینج کوو مونږ دغه افیکټ چینج کوو مونږ دغه سایز چینج کوو کنه نو دې ټول لپاره مونږه استعمالو راستر گرافکس نو وکټر مونږه استعمالو د کولر لپاره او راستر مونږه استعمالو د ایڈوبی فوټوشاپ لپاره ها ٹھیک شو جی بس د موږ سره ګرافکس جوړلې د پیکسل نه سنا جوړلې د پیکسل نه چې پیکسل څنګه چې د موږ سره دا یونیورس دی کنه کائنات دی کائنات جوړ شوی دی د سیل نه یا د ایټم نه جوړ شوی دی کنه دا شانتي د موږ چې کوم کمپیوټر ګرافکس دی نو هغه جوړلې دا پیکسل نه پیکسل چې کوم دی هغه سره اسمالیس پارټیکل اف کمپیوټر ګرافکس از کالډ پیکسل اوکے The computer graphics, the workuti and workuti, he say the mungsa vayu, particle the mungsa vayu, pixel.
पेंसिल तो उस तो माँ पुरन दवी लिखूं कल चमुंगा मोबाइल लाख रुपए ना तो मोबाइल कैमरा तो लम्बा किसा गुरु कना पर कैमरा किसी कैमरा किधर ही चेहरा भाई वो से मोबाइल ले दागे 2 मेगापिक्सल कैमरा रा बल मोबाइल ले दागे अगे की 10 मेगापिक्सल कैमरा रा तो क्या मैं क्वालिटी बताई 10 वाला बोली जगह छपा की पिक्सल सेवाली چې په کوم اپډیټ کې زموږ سره پیکسل سی او وای دغه کوالټي به ښه چې په کوم کې او په کوم اپډیټ کې پیکسل کمی دغه کوالټي به کمزوري ٹھیک شو ها تصویر چې زموږ سره جوړیږي کنه دا تصویر جوړیږي دا پیکسل نه کپرس کا پیکسل نه تو نو زونګا اپډیټ به نه جوړیږي ها دا تاسو ګورئ دا زموږ چې کوم پروګرام او کورلډرا زموږ انسټال شلو اوس د تاسو ته مچې را هاو ټو اوپن کورلډرا مونږ کولډرا اوپن کاو څنګه اولنی کلاس زمونږ دا و چې مونږ با کولډرا انسټال او څنګه و زمونږ داري چې زبا کولډرا اوپن کوم څنګه تو دل دي کې پر سکرین باندې کو رہے کنا دغه زمونږ سره راغلي د کولډرا ایکس 7 اوکے دا زمونږ سافټویر انسټال شولو دا می کلیک کو ډبل کلیک می کو زما سره بلک ټیم کی کولډرا واپس اوپن شي ها خدي زمونږ دا کوم کول را چې دا دا په ټرایل بیس باندې دی دا ټرایل دی ټرایل بیس دا چې مطلب دا لکه په من نه دی دا فار سم ټایم دی دا واپس ایکسپایر کیږي زمونږ چې کوم کول را په دې کې سره 0 ډیز لیفت مطلب په دې کې ټایم نشته دا ایکسپایر شوی دی زمونږ کول را دا به مات اوس اوپن کیږي با او دا به راته نه کوي سبا یې نه بس سیو کوي نہ بس ایکسپورٹ کئی کہ نہ لگا فنکشن بھائی صحیح نہیں ٹھیک شو دازو دختول غولم ایکٹیویٹ کول غولم دا ایکٹیویٹ نہ رکھنا دازو ایکٹیویٹ کول غولم دے وعدہ ماس دے اپشن رازی الریڈی پرچیزڈ تے میں کلک کو الریڈی پرچیز دی کی تمنگ سر دے انٹر سیریل نمبر تے لگے وہ دو سیریل نمبر پر کی انٹر کو مام تمنگ وری کی سیریل نمبر سنگ انٹر کو بس پکڑ دے سیریل نمبر پکڑ دے کنا نمنګ بدی کی سیریل نمبر څنګه انډا انټر کو نمنګ بڑا شو خپل سیټ اپ تا کوم کې زمونږ کول ډرا وکنا ال دې کې دغه زمونږ سره یو اپشن دی کی جین دای نه دا به کلیک کو کی جین دا بیا وای ډو یو وانټ ټو الاف نو زه چې یس تاسو الاف کول غواړم دلته کې بلک ټیم اخلي زمونږه کیجن بکولا او شیخا تا دیکھو کورے زکی جین اوپن کوما کیجن اوپن کیگی نو اوپن کیگی کنا بس کوسچن دار چا کیجن ولی نو اوپن کیگی سب پرابلم دی نو پرابلم دار ہے کنا چکلو ہم تاسو کولڈرا ایکٹیویٹی ول غوالے تاسو لگی کیجن تتل غوالے کنا تاسو سسٹم کے سمر ہم انٹی وائرس سافٹ ویئر زی ٹھیک شو تاسو بغا ڈسیبل کوئی تاسو بغا اف کوئی تاغا منگنی اف کری کیجن با نو اوپن کیگی ہاں نمون دغه څنګه اوپن کا مون دغه څنګه دغه کو ډیسیبل کو که پرس که تاسو په لیپ ټاپ کې ایواستي یا به کې موزیلا ای یا چې کوم دې پاندا ای کنه دا مختلف انټی وایرس دي کدا به کې تاسو باغ د ریزګ نه ډیسیبل کای که پرس کا هغه په کې نه ای کنه زموږ چې کوم بای ډیفالت پاتې بای ډیفالت زموږ سره یو پروتي فایروال سی فایروال ٹھیک شو ایو زموږ سری ونډو ډیفندر دا ری دې کې زموږ سره دونه میکس راغلی دی ونډو ډیفندر فایروال دونه میکس راغلی دی نو ما دا راوغستو ونډو ډیفندر یا مې راوغستو ونډو سکیورټی دا مې راوغستو دلته کې زموږ سره راغلی وایرس انټرنیټ پروټیکشن کنا دا مې کلیک کو دې هغوره ورتا دلته کې رالمه زمونږ سره دی پروټیکشن سیټینګ
তাই আমি লিখবো দি কি করে বর্তা মানে সরাসরি দা বলছে কি দা আন দে কে না দা বা অফ কে দা অফ শুলো দল তারা সে দা আন দে দা বা অফ কে দেখো গোরে বর্তাই দা তোমার সারা আন দে দা বা অফ কু দা বা অফ কু সোচ যে মুখে বলে কি অপশন না গেলে টলো মুগা অফ কু দা অফ শুলো ওস তো গোরে যে কি জেন ওপেন কোমা উঁচু বসে হয় হ্যাঁ কি জেন ওপেন শো دا خبره کلیر شو کنه که تاسو نو څوک ملګری ته پوښت کی چیرې زو کول را انستالو ما کول را انستال شولا خو بیا زو هغه اکټیویټ کوم خو کی جن نو پن کیږي نو ته ورسې څه ورته وی اوا اف کی کوم د مونږه انټی وایرس کی نه اوا مونږه ډیسیبل کوو مونږه اف کوم ها دلته کی بڑا شی زمونږ سره سلیکټ او پروډکټ زمو چې کوم پروډکټ دی نو هغه کمی اوري هغه دی کول را ګرافیکس یو کنه دا می کلیک کو دا زمونږ سره راځي देखिए बस इस दे अवल ने सीरियल नंबर मैं बता सीरियल नंबर दे फॉर क्लिक को दबा ड्रैग को दबा मंगा कॉपी को पर कंट्रोल सी बनिम कॉपी का वाले शी या दे फॉर दा क्लिक का कॉपी तो सब कॉपी राशि तो दिल की कॉपी का वाले शी हां तो शो फोल्डर में फिर फिल ला already purchased so dalta bada so enter serial number ta dalta so serial number wali no dalta ki bada she ta serial number ba copy ki aur dalta ki bhai paste ki dalta bada she aur paste pe click ki you have to activate online you have to activate offline chika lamun ka call dra activate ko ya mun call dra use ko lamun ba offline use ko ha net ba sara nahi connect dalta bada she aur click ki activate offline lamun sara ba activate she देखिए वजह से तो इंस्टॉलेशन कोड दही नहीं क्या ना देखो हमारे सर रागले दे इंस्टॉलेशन कोड दा कम कोड चले क्या ना ना बताओ दल जी राख लाई तब देखो आगा लिखा है खाम तो दाव पूरे बताए दल जी की जरूरत लो माँ उसी चीज़ दे X H F V या dash dash ठीक हम दे रहे हो तो zero फादर है हाँ ना बोले zero zero फादर dash लगा लेते हैं बेबल लेके वर के G N 3 5 बेबल तो बोल रहे T T 5 P या इस चीज़ दे N 4 8 B 8 B रे हाँ बिया वाटो को रही डेश ओवर के आओ बी बी फोर पी डब्ल्यू तो जमुन सर रहा रही जमुन सर एक्टिवेशन कोड सोलो दिल देखिए राज जमुन सर बस दे राज जमुन सर शो सीरी जमुन सर शो इंस्टॉलेशन कोड के ना वो देखिए मास सर बल दे दिल देखिए तो मास सर एरिया द एक्टिवेशन कोड सब पकड़ दे दिल दा एक्टिवेशन कोड पकड़ दे के ना जमुन बदे लग कोड संग रहा बोलू दिल देखिए बराश ही देखिए जेंता अब अरे के बाद क्लिक के जनरेट एक्टिवेशन कोड दाय में क्लिक को दाव दे फसलेट के आओ कॉपी बैक की दल्ते के बैक पेस्ट की दाव कंटिन्यू कई दाय वो उनसे ऐसे इनवैलिड के ना ना खैर तो वो दाय इग्नोर कई खा नोट जी कमले जमुंगा कुलड्रा एक्टिवेट चलो न पढ़े तेरे खबर ने मुंगा अपल कुलड्रा एक्टिवेट के वो लीशु तो सकें जी की मसले तो सुबिया तो पोस्ट के वो लीशे